دا وخت درن تیریږي خریدار سودا وکا د بند تور خور کور د پار سودا وکا د بند تور خور کور د پار سودا وکا مبارک میاشت رمضان درورا پکی ذکرنا او ختمنا کوا الله تجاړنی ماش پکی کنا. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نام د خدای چې ډیر بخښونکی مهربان ذات دی. که درمونو کتونکو تاسو ته پته چې نن پیله روژه ده او د روژې مبارکباد تاسو ته راکوم. لیکن زموږ د جمعې پر ورځ باندې دا پروګرام و، لیکن زموږ کیمرامین ایډیټر صاحب چې کوم دی نو د هغو ترور وفات شوی و، د هغې وجې هغه پروګرام نن پیله روژې ته راغی. نن زموږ پیله روژه کې چې کوم موږ خپل هغه راشن تقسیمو کوم پیکیج دی نو هغه تاسو سره لږ شیر کوو، نو هم تاسو وګورئ چې نن دا زموږ ورور د لاهور نه کپړې رالیږلي دي، هغه هم تاسو ګورئ په دې شاپر کې دا پرتې دي. دا هغه فیملیانو لپاره دي چې کوم فیملیانې موږ پیله پروګرامونه کړي دي، تاسو هغه پروګرامونه کتلي هم دي. دا چې کوم فیملیانو کې کوم څومره کسان دي هغه کسان لپاره مردانه سوټونه هم دي او جینټ سوټونه هم دي. نو دې سره کوم چې د رمضان پیکیج راشن دی نو هغه کته زموږ په سټور چې کوم دی چې موږ هغه پرچیزنګ کوو نو هلته به ځو. نو زه موږ تاسو ته صرف هغه یو کلیپ ښو چې دا تاسو وګورئ چې دا په دې پیکیج کې دا ټول سامان دی. نو بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر بخښونکی او مهربانه ذات دی. که درمونو کتونکو کله چې موږ د کور نه وتلو نو موږ تاسو ته د کپړو هغه پیکیج ښیلی و چې په هغې کې څه شی و او هغې سره مردانه سوټونه او لیډي سوټونه. نو هغې نه پس ما تاسو ته دویمه خبر کړو چې کله موږ به ځو د کریاني دوکان ته نو هغه موږ تاسو ته لږ مخامخ کړو چې زموږ یو ورور تاوان کړی دی، خپل زکات خیرات یې راکړی داسې غریبانو له چې کله موږ پهله 8 پروګرامونه کړي دي نو هغه فیملیانو لپاره نن هغه پیکیج دی چې هغه موږ تاسو خپل سترګو سره وګورئ چې په هغې کې څه شی دی. نو پیکیج کې او دا شی ښیي دا روافضې بوتل دی، دا هم دا ښه واله روافضې بوتل دی، دا هم تاسو وکته. دې سره دې کې دا چای دی، مالګه ده او 2-3 قسمه دې کې دالونه دي. دې سره دا چینی ده، آیل دی، ورسره چاول دی او دا بیسن دی او دا دې سره مسکان والا ښه مثالي دي 2 پیکټه اور دې سره دا ماچس هم دی او دا ښه والا کجوري چې کوم دي 1 کیلو پیکینګ والا دا هم تاسو وکتئ. که درمون دا تاسو 8 پیکیج وکتئ چې څه په ګاډي کې پرتې دي، په ګاډي کې هم تاسو ته ښیو. دې سره چې کوم کپړې وي هغه کور نه هم تاسو سره خبر کړه، کپړې هم دې سره دي او دا به تاسو سره لږ ټایم وروسته شیر کوو. نو ما سره اوسئ. که درمونو کتونکو پهله پیکیج اوس موږ د اختر بی د کور کې ورکو ډیران کې چې هلته موږ پهله پروګرام کړی و. ټایم هم ستاسو زیات نه ځکه چې روژه ده او پهله روژه ده نو د هغې په وجه موږ ځکه چې 8 کورونو ته مزید موږ له نور هم تلل دي. نو په دې خبره تاسو نه اجازت غواړم چې هغه راشن هم راغی او د اختر بی د کپړې دي هغه هم تاسو چې په شاپر کې پرتې دا د اختر کپړې او د روژې میاشتې راشن نو دا تاسو وکتو. په دې خبره تاسو نه اجازت غواړم. د الله پاک ورته زار یو مینتونه کوم کړه تهجد پنی ماش پام. که درمنو د فضل بی کور ته موږ تلو نو کله چې موږ د کالج ګراوند ته راورسېدو نو فضل بی خپل په سایکل کې ناست و د کالج هغه ګیټ کې سره زما ملاقات وشو. دا تاسو کتئ چې فضل بی ناست هم دی نو هغه پیکیج به دې له ورکو د رمضان پیکیج او د اختر کپړې دي. نو فضل بی نه یو 2 تپوسونه کوو بیا بس کوو ځکه چې موږ له نورو کلتو هم تلل دي. نو فضل بی السلام علیکم. وعلیکم سلام جی. فضل بی دا ستاسو د روژې میاشتې پیکیج دی، دا زموږ ورور تاسو لپاره دا که د هغې لپاره دعاګانې کوئ یا ساتي خدای د هغو د خیرات او زکات قبول کړي، قبول او منظور کړي. الله دې په خپل در کې قبول او منظور کړي. که درمونو زیات ټایم به ستاسو نه اخلو ځکه چې موږ له نورو کلتو هم تلل دي. په دې خبره تاسو نه اجازت غواړم. د الله الله رحیم دې ته سوالونه کوا مبارک میاشت رمضان درورا پکې ذکرونه او ختمونه کوا الله تجاړنی ماش پکې کنا ورته زار یو مینتونه کوا. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر بخښونکی او مهربانه ذات دی. که درمونو کتونکو نن یو ځل بیا راغلي یو علاقه دا شاکوټ کلي. دلته موږ پهله یو پروګرام کړی د حافظ بی دله. نو د لالا سره زموږ خبره شو هغه ټایم کې د پروګرام په دوران کې. نو لالا وی چې د دې کور ذمهواري خو ګی بازار نه زموږ ورور اخیستې ده چې دوسره به فون مني هم رابطوي او د میاشتې پیکیج یا راشن ورته هم راځي. نو لالا موږ ته په ویډیو دوران کې دا خبره نه وه کړې، په پروګرام کې نه وه کړې، لیکن هغې موږ کله چې پروګرام ختم شو نو هغې په دې حافظ بی دي ګاونډیان دي، دا ماشومانان تاسو کتلی شئ چې د دو پلار هم مړ دی او مور یې هم مړه ده چې دا یتیمانان دي او د دوی یو خور ده دونه لږه لویه چې هغه د هغو د دې کور کې څه نرۍ مرۍ پخلی مخلی کوي او دا پې سنبال دي.
نو لالا وی چې د دوم سو شي نو دا به مو تاسو ډېره شکریه نو دا زموږ یو ورور چې کوم دا تاوان کړ دی د روژې دا پیکج نو هغه پیکج چې کوم دی هغه خدای د دو کور ته راورسو نو لالا نه اوس تپوس کوو چې دو څه ویل غواړي لالا السلام علیکم وعلیکم السلام زما وروره دا ماشومان دي د دو پلار هم مړ دی دا یتیمان هم دي مور هم مړه ده دا یسیران هم دي ځکه چې پلار مړ وي نو هغه یتیم وي چې مور مړه وي نو هغه یسیر وي نو دا یتیمان هم دي او یسیران هم دي د دو نور اس ذریعه نشته دا ماشومان تاسو وینئ چې دا د نوکرۍ نه دي د ښې نه دي د بدۍ نه دي بل د دو داسې څوک نشته چې یاره د دو په سر لاس کې دي یا د دو څه کفالت وکړي یا دو له څه ورکړي دو د خوراک خاص کر خبره ټوله دا ده چې یاره چم ګاونډ که دو سره سمادت وکړو جو وکړو کنې دا اوږي وي د کپړې هم د دو دغه حال دی چې کپړه هم د دو د ګټې وټې څوک نشته دا یو ماشوم تاسو وینئ چې دا ولاړ دی د دوی مشر دکه ماشوم دی نو زما وروره داسې ماشومانو په سر چې څوک لاس کیږدي علما وایي چې یاره د یو یتیم په سر باندې یو سړی لاس کیږدي د هغې د سر لاندې د لاس لاندې چې څومره ویښته راغله نو دومره اجرونه او ثوابونه هغه انسان ته میلاویږي نو دا خو یتیمان هم دي او یسیران هم دي او ګورئ چې یاره دا د څه کاروبار نه دي نو دو له دغه چم ګاونډ چې کم څه ورکړي چې د دو د خوراک ذریعه ده کنې نور د دو څه ذریعه نشته او که دو سره څوک هم مدد کوي یا د دو په سر څوک لاس ایږدي نو هغه لا د الله جنتونه ورکړي او حقیقت سره چې هغه تبا الله پاک اجر عظیم ورکړي قدرمنو کتونکو تاسو د لالا خبره واورېده چې دا ماشومانان تاسو وکتله د ټایم کمی د وجې دومره تفصیلي خبره موږ نشو کولی ځکه چې موږ له نورو کلو ته هم تل دي او د روژې ماښام هم نږدې دی نو په دې خبره زه تاسو نه اجازت غواړم په دې پروګرام کې به انشاءالله موږ بیا هم دوی څخه راځو تفصیلي چې کوم خبر دغه به لالا هم کوي دوی سره نو په دنیا کې ډېر داسې قدرمن قدردان وروڼه خویندې زموږ شته چې دوی سره به لازمي ودرېږي او د دوی ملاتړي او د دوی په دغ در کې به شریک کېږي دا خپرونه نن خپل اختتام ته رسي په دې امید او دې دعا سره الله دې وکړي چې داسې ماشومانانو یتیمانانو بېوسه بېکسه خلکو سره مرسته وکړي او د دوی ملاتړي وکړي او د دوی په دغ در کې شریک شي د لوی الله په امان زارونه د پاک الله مزکړي چې مړې مړې اوښکې قدرمنو د ګلشیر بی کور ته راورسېدو رمضان پیکج چې کوم هغه هم تاسو کتو که د ګلشیر بی د کور ته راورسېدو ګلشیر بی سره دوه خبرې کوو ګلشیر بی اسلام علیکم وعلیکم السلام ګلشیر بی څنګه ښه طبیعت دې ښه دی ټیک ټاک یې خیر دی الحمدلله الله شکر نن خو ته بهر راوتې خپل د کور مخکې د ډبه باندې ناست نن څه خوشحاله ماته ښکاري خوشحاله چې تاسو ژوندي جو خوشحاله بشم ښه بس دعاګانو که به انشاءالله یاد ساتي او زموږ حاضري به انشاءالله تاسو ښه لګي بچو څنګه یې ته اوس ښه یې خیر دی اوس خوشحاله یې لږ ډېر خپل بابا جان ته چې ګورې خوشحاله وي چې ډېر خوشحاله وي